أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما عزت مند مشران و کشران والسلام علیکم. دا ویډیو پیغام ورکول د وخت ضرورت و چې زما مشران و کشران و زما رونو زما د علاقې نورو پښتنو رابطې ډیر زیات وي، چونکه دا دوه ورځې مخکې یو ځل بیا موږ سره یو واقعه را پیښه شوې ده. او د ټولو مخکې زه د الله پاک شکر ادا کوم، څومره شکر چې ادا کوم کم بی چې الحمدللہ جانی مالی دواړه خدای پاک حفاظت کړلې او الله دې زموږ ستاسو حفاظت وکړي. بیا زه د خپل لپاټۍ مشرانو شکریا ادا کوم، د خپل علاقې معززینو کشرانو خپل وروڼو خپل ملګرو شکریا ادا کوم چې چا د فون په ذریعه، واټس اپ په ذریعه، ټویټر، فیسبوک، سوشل میډیا په ذریعه، الکترونیک میډیا په ذریعه زموږ د واقعې چې کوم واقع شوې ده پای کې د همدردۍ اظهار کړلې. الله یې تاسو خوشحاله ساتي او الله دې زموږ ستاسو حفاظت وکړي. الله دې زموږ علاقې، زموږ صوبې دا او د پښتنو د امن حفاظت وکړي. اور زه خصوصي خپل لاغه سکیورټي فورسز ملګرو شکریا ادا کوم چې په دې واقعې کې خپل خبر پور کردار ادا کړل اور خپل خم مزمت کړل. هغوی ته زه خراج تحسین پیش کوم او بشکا چې زموږ پولیس فورسز په هر ځای کې په فرنٹ لائن باندې دي، خپل قربانیانې ورکوي، خپل کوشش کوي او دا وی ته زه څومره خراج تحسین پیش کما به کمی. اور سره اور سره زه خپل ڈی آئی جی صاحب، ڈی پی او صاحب نه پر زور غوښتنه کوم، مطالبه کوم چې دا دویم ځل شو دوه میاشتو کې اور داسې واقع کیږي ولې کیږي. اوسه پورې ستاسو طرف نه پای کې څه داسې کاروایي وشوه او دا آخر ولې د امن خرابولو کوشش آخر ولې کیږي؟ دیکھ، هیڅ شک نشته چې ڈی آئی جی صاحب په رابطه کې دی، ڈی پی او صاحب په رابطه کې دی، خپل کوشش کوي، خپل محنت کوي اور کوشش کوي چې ټول امن قائم کی، امن بحال پاتې شي. خدا یو ضروری سوال دی چې دا دویم ځل دومره زر دوه میاشتو کې دننه دا واقعیا پیښېده، دا یو سوالیه نشان دی موږ دپاره، د علاقې د امن دپاره، پښتنو دپاره. نو زما پر زور مطالبه ده سیکیورټی ایجنسیانو نه مختلف چې مهرباني وکړي د علاقې امن بحال پاتې شي او داسې واقعې بیا را پیښ نه شي. ڈیرا مہربانی، خوشحال ہو سے.